تر ټولو لویه ستونزه چې اکثر محصلینو کې شتون لري هغه د حوصلې کموالی. دا په یوه تالار کې راټول خلک د دندې پیدا کولو په پار د جوړ شوي سیمینار ګډونوال دي. په ننګرهار ولایت کې د الفلاح پوهنتون له لورې د دندې موندلو لپاره سیمینار ترسره شو. د دغه سیمینار موخه زده کړیالانو او هغه ځوانانو ته چې د دندو په لټه کې دي د کار بازار اړوند لارښوونې او مهارتونو ښودل وو. په دې سیمینار کې د پوهنتون رئیس، استادان او د نورو پوهنتونونو زده کړیالانو هم ګډون درلود. د یاد پوهنتون استاد سرفراز سوګند وایي زده کړیالان باید د زده کړو ترڅنګ په عملي مهارتونو کار وکړي، تجربې ترلاسه کړي او خپلې وړتیاوې خلکو ته څرګندې کړي. بې وظیفګي چې دی دا یو عام مشکل دی، یو عامه پدیده ده چې په دې کې ډېر ځوانان داسې دي چې هغوی د پوهنتونونو نه فارغ شوي دي، هغوی بهر کې هم زده کړې کړي دي، بیرته راتاو شوي دي، خو متاسفانه هغه څه تکتیکونه یا کوم سکیلونه چې ضرورت دی چې دوی باید د وظیفې لپاره ولري، نو هغه دوی یا په ځان باندې عملي کوي نه یا نشي کولی چې په اسانۍ ترلاسه کړي. ګډونوال د یاد سیمینار د جوړېدا څخه خوښ دي او وایي د دې سیمینار په واسطه موږ پوه شو چې یوازې زده کړې بسنه نه کوي، موږ باید د خپلو وړتیاوو ښودلو لپاره ځانګړي ګامونه واخلو. هغه د خپل مسلک ریلیټډ پوزیشن دوی ځان نه شي پیدا کولی. همدارنګه اوس هم څنګه دی چې د سی وي په جوړولو کې ډېرې مهمې خبرې وکړي، یعنې څنګه کولی شو موږ تاسې باید د پوزیشن لپاره کوم پوزیشن چې موږ تاسې اپلای کوو څه ډول سی وي باید جوړ کړو. یو تن زده کړیال چې د دا سیمینار ګډونوالو وایي چې د دغه سیمینار له لارې د دندې په موندلو کې د ډېرو تجربو څخه برخمن شو او د داسې نورو سیمینارونو د جوړېدو هیله لري. دا سیمینارونه په دې ټولنه باندې ډېر مثبت اغېزې لري، لکه زموږ ځوانان کوم چې فارغېږي هغوی ته ډېر مفید دي، یعنې هغوی چې کله فارغ شي هغوی سره دا اکسپیرینس یا راغلي چې هغوی څه رقم وکولی شي یا وظیفه پیدا کړي یا یو ځای ته اپلای وکړي. هیره دې نه وي چې له دې وړاندې هم ګڼ شمېر سیمینارونه جوړ شوي وو او دا ډول سیمینارونه ځوانانو ته د خپل راتلونکي لپاره لارښود ثابتېږي. چې همدا مهال د څنګه کولی شو دنده واخلو تر عنوان لاندې دغه سیمینار لاندې شو. په یاد سیمینار کې په دې بحث وشو چې څنګه کولی شي یو ځوان همدارنګه یو فارغ وظیفه یا دنده ترلاسه کړي. عرفان الله صافی، سیما نیوز، ننګرهار، الفلاح پوهنتون.